أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ديو ستودنز يوم ستاسو تيچر انجينير كليم الله دايركتور برايت فيوتشر انستيتوت برخيله ملکنا او دلتا ز منګنن یو نوی پروگرام د ام اس افیس شروع کو چې غته ام اس اکسل وی لیکيږي. ام اس اکسل چې دی نو دا په خپل باندې یو ډیر لوی پروگرام دی د اکاونټینګ د کیلکولیشنز د پارا یو ډیر د فرام ویری بیګینینګ اپ ټو ناو دا یو ډیر جانا پہچانا سپریڈ شیٹ پروگرام دی. دا هم دا ایم ایس آفیس حصہ ده او دا هم یو اپلیکیشن سافٹ ویئر دی. مونږ ویلو چې ایم ایس آفیس په 4 او 5 پروگرام یا 10 پروگرام باندې مشتمل دی او په هغه کې مونږ بیسکس دا ایم ایس ورلڈ، ایم ایس ایکسل، ایم ایس پاور پوائنٹ اور ایم ایس ایکسس دا انشاءاللہ په تفصیل سره وایو. په دې لیکچر چې کوم دا لیکچر نمبر 1 دی د ایم ایس ایکسل، په دې کې به مونږ د ایکسل حوالے سره د هغې چې کوم په سکرین باندې څه په نظر باندې راځي دا په تفصیل سره وایو. د هغې نه بعد بیا به مونږ چونکه په دې کې کمانډس کم دي خو په دې کې به فارمولاز کوو، مونږ ډفرنټ فارمولاز به استعمالو او د هغې نه به مختلف اپلیکیشنز پروګرام جوړو. بیا به د هغې په نسبت باندې د هغې په ذریعه باندې به مونږ نور د هغې اپلیکیشن سافټویر چې دي اپلیکیشن پروګرامز هغه به ډیولپ کوو. مختلف پیرامیٹرز به پکې ګورو، مختلف چې کوم بلټ ان فارمولاز دي هغه پکې سټڈی کوو. نو ان شاء الله چې په دې کې به مونږ ته د زده کړې ډېر کافي مواقع میلاو شي او د هغې سره سره به مونږ دا هم کوشش کوو چې څونه زیات نه زیات فارمولاز کېدای شي چې هغه په دې کورس کې مونږ په احسن طریقه باندې کور کړو. اوس راځو مونږ دلته په دې لیکچر نمبر 1 کې د ایکسل دلته چې په سکرین باندې څه دي دا په تفصیل سره وایو. ما ټول نه مخکې دا کار وکړو چې ایم ایس ایکسل یو نوی شیټ ما کھلاو کو. دیتا ټول نه مخکې په ټاپ باندې د ټاپ نه شروع کوو چې دلته زمونږ دا سکرین چې دی دا د ایم ایس ورلد نه مختلف دی. ایم ایس ورلد سکرین چې کم وو دا غې هغه کم فرنٹ انوائرمنٹ چې موږ ته په نظر باندې راتلو نو هغې ته به ډاکومنٹ وي. بیا په ډاکومنٹس کې به مختلف پیجز موجود وو. دې ته د ایم ایس ایکسل د سکرین ته دې ته بک ویل کیږي او په یو بک کې بای ډیفالټ بیا درې شیټس دي. دا شیټس چې دي تاسو دلته کتې شي کم چې په دې باټم باندې موجود دي دا شیټس مونږه سیوا کولی هم شو د خپل ضرورت مطابق. دا شیټس مونږه رینیم کولی هم شو، فار ایگزامپل زه چې دا کلاس 1 شو. دی باندې ډبل کلیک کم دا کلاس 2 شو یا په دې باندې رائټ کلیک کم او دلته راشمه رینیم. نو په دوه طریقو باندې دا کې یا کلاس 3 شو. دویم اپریشنز په شیټ باندې دا کولی شو چې دا شیټ چې دی دا مونږه موو کولی شو د رایټ نه لیفټ ته، د لیفټ نه رایټ ته، مخکې وروسته دا مونږه موو کولی هم شو. دا شیټ چې دی دا مونږ ډیلیټ کولی هم شو. په دې رایټ کلیک کوم، فار ایگزامپل زه غواړم چې دا شیټ نمبر 4 چې دی دا مونږ سره دا ډیلیټ کا، دا ډیلیټ شو. بیا دلته چې راشمه دلته دې له ټیپ کلر هم ورکولی شم چې فار ایگزامپل دا کلر شو، دلته ټیپ کلر دا گرین شو، دا ټیپ کلر دا دسی براون شو. نو دې له مونږه کلرز هم چینج کولی شو. نو دا کوم کار چې مونږ وکړو نو په دې باندې مختلف اپریشنز دې کې انسرټ نوی ورکشیټ راوستل غواړم نو هغه مونږه دې ځنه وکړل او دا بل طریقه باندې وکړله. بیا ډیلیټ کوم، رینیم کوم، موو کاپی کوم، د دې کوډ ګورم، پروټیکټ شیټ کوم. دا پروټیکټ شیټ چې دی دا زموږ دلته بیا وروسته ځان لې کمپلیټ کمانډ روان دی نو هغه بیا دلته په تفصیل سره وایو. ما خبر وکړله، دوه خبرې ما وکړې. یو خو چې کم د دې دا سکرین دی دې ته بک ویل کیږي، بل کم چې لاندې په دې کې د واړه واړه پیجز دي نو دې ته شیټ ویل کیږي. بای ډیفالټ په ایکسل کې درې شیټس دي. هغه شیټس دي موږ انکریز کولیم شو، هغه ډیکریز کولی هم شو. بیا د دې دا سکرین د ایم ایس ورلد سکرین نه مختلف دی. په دې کې د تاسو چې کوم باکس ګورئ دې ته ویل کیږي سیل. دې
یو باکس تا چې په کمزې کې زمونږ سره دا کوډنې په نظر باندې راځي دټ از نون اس سیل دا سیلونه چې کله هوریزنټلی ورټیکلی دا سیلان دی راځي دې ته ویل کېږي کالم مونږ هم ویلیو چې ټیبل کې د کالمز او د رو ذکر مونږ کړو چې کله کالمونه او روغان ریوزی شنداغی نه ټیبل جوړ شي دغه شانتی دا هم زمونږ سره مختلف کالمز دي کلم چې کم چې ورټیکلی وای ایکسس باندې راځي نو ډیټا په دی وای ایکسس باندې کم راځي دټ از نون ایز کالم بیا په ایکس ایکسس باندې چې زی تاسو تاسو مونږ مومنٹ کو ډیټا ډیټا ویل کیږي روز په ایکس ایکسس باندې چې کم دا لاین دی دټ از نون ایز روز نو مطلب دا شو چې ایکسل چې کم شیټ دی دا هم جوړ دی په کالمونو نه او دا روګانو نه اوس په دې کې مونږه نمبر اف روز او بل معلومو نمبر اف کالمز نمبر اف روز چې دی روز دا په دې کې دا روز چې دی دا 1,48,576 دی 1,48,576 نمبر آف روز دی نمبر آف کالم چی دی نو آغا 16,348 نمبر آف کالمز دی وز گورو چی دا با مونگ سنگزو دا وستا سو گوره چی دا لاندی زمان نو دا مختلف روز مونگ سر راڑی خدا زه چې اوس فرضاً پر 1,00,000 ته رسم نو دا به ډېر زیات کافي ټایم اخلي سهار به په اکسلیټر راټینګ کې او مازیګر ته به رسي د دې دپاره اسان کار دا دی چې زه آن سکرین کیبورډ کلاو کمه چې تاسو ته لږ د دې شارټ کټ کی په نظر باندې راشي کنټرول ونیسم او دې سره دا ډاون کی پریس کم کنټرول او ډاون کی تاسو کتله 1,48,576 نمبر رو تراغې اوس دې نه لاندې بل رو نشته دی کبر زو نو برشتا کولان دی دین لاست رو د دین بل رو اخیره نشته دی د دې مطلب دا شو چې مونږه په یو شیټ کې د 1,48,576 کسانو انټرانی کولی شو نو دوه غټه ډیټا خو به زموږ سرچر ته نه وي خو کچری مثال یم نو مونږ په یو شیټ کې راغی 1,00,000 په بل شیټ کې راغی مطلب دا دی چې یو کروڑ آبادی مونږ را بندول غواړو نو لس شیټه به هغې کې ور انټر کړو په لس شیټه کې به د یو کروڑ خلکو ډیټا هغه راشي نو دې دپاره ایکسل چې دی د ډیټا کلکشن دپاره یو بیسټ اپلیکیشن سافټویر دی او په دې کې مونږ ډیټا ډېر په احسن طریقه باندې هغه کمباین کولی شو ټیلی کولی شو په هغې باندې مختلف اپریشنز کولی شو هغه اپریشنز هغه دا دی ما خو د ایکسل په کار دا و چې ما د دې استعمال ویلی وې ایم ایس ایکسل ما وختي هم خبر وکړله چې دا یو اپلیکیشن سافټویر دی او په دې کې مونږه مختلف فارمولاز انټر کوو او د هغې فارمولاز په بنیاد باندې مختلف پروګرامز مونږ جوړو هغه پروګرامز کې فار اگزامپل سټوډنټ ایم سی جوړو یا د وابډا بیلینګ سیستم جوړو یا مونږ وایو چې یاره الیکټریسټی بل لے یا ټیلیفون بل لے هغه پی ډیولپ کو زکات سیستم پی معلومو یا میگا مارٹ ته پر پروگرام جوړو یا سی این جی سټیشن پروگرام پی جوړو یا کرنسی ایکسچینج پروگرام پی جوړو دا شانتی په ارګنایزیشن کې امپلایز دا غوی د اٹینډنس او د سیلری پروگرام جوړو دا مختلف پروگرامونه چې کم مونږ په هغه باندې کیلکولیشنز کو او اکاؤنٹنګ کو دا غې د پاره ایم ایس ایکسل چې دا بیسټ سولوشن دی وس رازو دلتا اولنے نمبر رو تزوت لغواړم کنټرول مون سم او اپ کی چی پریس کما نو تاسو کتل دلتا زو بالکل فرسٹ رو تراوستم کنټرول او رائټ کی چی کله پریس کو نو دا زمو سر اخیرا کالم تراشی تاسو اوس دلته کته شی چې دین اخو بل کالم نشته دی او کنټرول چی ونی سم او لیفت کی وسر پریس کم نو دا بالکل اولنے رو ته چې دی او نئی کالم ته به دی راشي نو دا تاسو یاد ساتئ چې کنټرول اپ کنټرول ډاون کنټرول لیفت کنټرول رایټ په دې باندې مونږ په اسانه باندې نیویګیشنز کولی شو د دې نه بعد بیا زمونږ دا خبره کوو چې کم دا سیل دی نو دا
سیل چې دی په دې کې دا یو ای بی سی لیکلی دا کالم ریپرزینټ کوي، دا 1 2 3 چې کوم دی دا روز ریپرزینټ کوي. نو دلته ای 7 دلته د دې ته ویل کیږي نیم باکس. نیم باکس چې دی هغه د سیل کم ډیسټینیشن دی، د سیل چې کم ایڈرس ته هغه شو کوي چې دا سیل په کوم ځای کې لوکیټډ دی. جی 9 مطلب دا چې جی نمبر کالم او 9 نمبر رو باندې دا پروت دی. نو دې مطلب دا شو چې د سیل آرډر چې دی آرډر آف د سیل دا برابر دی دا اول نه به زموږ سره کالمی ملټیپلای رو، مطلب کالم ضرب رو دا زموږ سره د سیل آرډر برابر دی. دا اکثر ټیسټ کې هم راځي وای واکم تپوس کوي چې په ایکسل کې د سیل آرډر به سره برابر وي، نو هغه د کالم ضرب رو برابر دی، د رو ضرب کالم به برابر نه وي. فار ایگزامپل دلته ما کلیک کو کے 5، نو کے 5 دا ریپرزینټ کوي چې دا سیل په کے نمبر کالم کې دی او په 5 نمبر رو کې دی. د دې نه بعد دا ځای چې کوم موږ ته په نظر راځي نو دلته لیکلم دی فارمولا بار. فارمولا بار از دیٹ پلیس ویئر فارمولا کین بی انٹرڈ اینڈ دیٹ فارمولا کین بی ایڈیٹڈ. هغه موږ ایڈیټ کولیم شو. فار ایگزامپل موږ وایو چې موږ بچون کې په ایکسل کې ټولې فارمولې ورکو، دلته به کار زموږ د فارمولو سری چې فارمولې ورکو نو هغه به بیا موږ ایډیټ کوو څنګه، په هغې کې به مختلف اپریشن څنګه کوو، نو هغه په دې لیکچر کې به تفصیل سره وایو. فار ایگزامپل ما یو ویلی ورکړل 10 او بل مې ورکړ 20، اوس چې کله هم زه فارموله ورکوم دا خبره یاد ساتل پکار دی چې بیفور انټرینګ دی فارمولا از ایکول ټو ساين از مست ټو بی انټرډ. دا فارمولا ایگزیکیوټ کېدو نه مخکې دا ضروری ده چې از ایکول ټو ساين مونږه هغه داخله او هغه انټر کوو. که از ایکول ټو ساين مونږه انسرټ نه کوو، از ایکول ټو ساين مونږ وروانه چو، نو فارمولا به زموږ سره نه ایگزیکیوټ کیږي. او بیا چې کله فارمولا رایټ کو نو په اخر کې به انټر کی خامخا پرېس کوو، ځکه چې د انټر کی پرېس کېدو سره به هغه فارمولا چې دا هغه به ایگزیکیوټ شي. اوس فار ایگزامپل زه غواړم چې دا دوه نمبرې دي 10 او 20 دا دې په خپلو کې جمع شي. دې پر به زه از ایکول ټو لیکم، دلته به راشم 10 ته، اوس د 10 په ځای باندې کې 5 راوغستو. اوس دا کې 5 چې دی دا د دې ریفرنس دی، دا د دې هغه سیل ایڈرس دی. مطلب دا چې په دې کې 5 کې د نیو ویلیو پرته ده داسې شي دا 10 دی. نو مطلب دا شو چې دا کې 5 یو کانټینر شو، څنګه چې ګلاس یو کانټینر دی په هغې کې اوبه مونږ ورچو یا ملک پکې ورچو، نو هغه کانټینر نو دغه شان دی دا کې 5 هم یو کانټینر دی. دو 10 راونغستو ځکه چې دا یو ویریبل دی، په دې کې 10 هم راتلی شي، 20 هم راتلی شي، 100 هم راتلی شي، 1 لیک هم راتلی شي، نو دا هغه کانټینر دی. اوس از ایکول ټو مې وکړو کې 5 پلس دلته رالما جے ایل 5 تا، نو کے 5 او ایل 5 اگر چې په دې کې ویلیو په کے 5 کې 5 پرته ده او په ایل 5 کې 20 ویلیو پرته ده، خو دا ویلیو چې دی د دې سره اهمیت نشته دی. په دې کې اهم ویلیو چې دا هغه اهمیت چې دی هغه د دې سیل کانټینر دی. نو اوس چې کله دا فارمولا ما دغه کړه رایټ کړه او دې په اخر کې به انټر کی پرېس کما، دلته زما سره جواب 30 راغی. مطلب په دې باندې وست د اغه ایډیشن والا اپریشن هغه په دې باندې په اسانه باندې اپلای شو. نو دا کار چې مونږ کله وکړو نو دا دلته فارمولا بار کې د خپل اټومیټیک راغله. فارمولا بار کې دا مونږ بیا ایډیټ کولی هم شو، مطلب ایډیټ دا دی چې زه غواړم چې هر دې سروز دلته یو 50 ویډیو بلا دلته رایټ کما او انټر کم، نو دا خو 10 پلس 20 په کار جا 30 راغلی وي. اوس دا 80 څنګه شو؟ دا 80 ځکه شو چې په فارمولا بار کې پکې ما 50 ویډیو بل ور انټر کړل او هغه سره 8 شول. نو دا کار چې مونږ وکړو دا په فارمولا بار کې مونږ دا خبره تر وکړله. امید لرم چې دا لیکچر به تاسو په ښه طریقه باندې زده کړي او دا د ایم ایس ایکسل چې کوم بیسک خبرې وي هغه مونږ په دې کې د هغې انټروډکشن وکړو او په تفصیل سره مونږ د دې یو یو پارټ چې دی هغه مونږ ووایو چې فارمولا بار څه ته وایي، په هغې کې نیم باکس څه ته وایي، سیل څه ته وایي، کالم څه ته وایي، رو څه ته وایي، څونه روز دي، څونه کالمس دي، نو هغه ټول پوینټس چې دي هغه مونږ دلته په تفصیل سره دا بیان کړله. او بیا به ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې چې کوم د دې فارمولاز دي ان شاء الله هغه به 1 by 1 ایگزیکیوټ کوو او په دې کې به مزید مخکې زده کړه کوو. اوس ورکې اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.